شمالي وزیرستان کې په دورلسم اپریل د نجی بانک لوټون کې ملزمان پولیس له خوا گرفتار کړی شو دی. پولیس اته ملزمان گرفتار کړی دی او میډیا ته یې پیش کړی دی او دا غوی د قبضې نه یو اویا لک روپۍ هم ترلاسه کړي. پولیس تر مخه د ملزمانو گرفتاری کې د پاک فوج نه ټکنیکل مرستې اغېستې شوې. ملزمانو نه شپږ شپېته لک پنځه دېرش زره روپۍ نقد، درې کلاشینکوف، یو تماچا او په واردات کې استعمال شوې ګاډۍ هم ترلاسه شوې دی. پولیس تر مخه په گرفتار ملزمانو کې د یو بینک ملازم هم شامل دی او یو روپوش ملزم. د گرفتاری لپاره چاپیو کاروایی جاری ده.